Assalamu alaikum, welcome to Pashto Grows. I am Stasarur Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. امید دی تاسو ټول به روغ جوړ دی. د صحت جامې به مو په غاړه وي. زموږ چینل کې به تاسو ته د نیټ نه د پیسو ګټلو باره کې او د یوټیوب باره کې او نور ډېر د کار ویډیوګانې میلاویږي. نننۍ ویډیو هم د سره د نیټ نه د پیسو ګټلو باره کې شیر کوم. یو ډېر ناشنا ویډیو مې در راوړې ده، ډېر ناشنا ټاپک دی. تاسو کیشي په دې باندې خاندئ. کار څه کار دی؟ کار صرف دا کار دی، تاسو به صرف هیپی برث ډے ټو یو دا به وایئ او پیسې به ګټئ. تاسو به دا څنګه ممکنه ده؟ نو دا بالکل ممکنه ده. تاسو ته به زه د دې پروف یم چې په دې باندې خلکو په زرګونو په لکونو پیسې ګټي او ګټلي دي. ټیک شو؟ هغه خلک کوم چې زما او ستا په شانتې دی، زما او ستا په شانتې د لاسونه دي، زما په شان خپې دي، سترګې دي، خوله دا پوزه ده. ټیک شو؟ څه پریشان مخلوق نه دی. تاسو هم دا کار کولی شئ. لږ شان همت وکړئ، لږ ټایم د کار له ورکړئ، انشاءالله تاسو به هم پیسې ګټئ. کار صرف همدغه کار دی چې ځان نه به یو ویډیو کوئ، په موبایل باندې به یو ویډیو ریکارډ کوئ د 2 منټو، د 3 منټو، د 15 منټو، او په هغې کې به صرف په مختلف انداز سره چې تاسو ته کوم انداز ښه ښکاري، ښکلی ښکاري، فني ښکاري، په هغې کې به تاسو صرف دا الفاظ وایئ چې هیپي برث ډے ټو یو، او تاسو به د یو ټکي د یو څو ټکو په زرګونو روپۍ اخلئ. تاسو ته زه د دې ثبوت ښیم. راځئ د لیپټاپ سکرین طرف ته. دوستانو د لیپټاپ سکرین طرف ته رالو. دا د کروم براوزر کولاوم. ټیک شو؟ او دلته کې به زه اوس یو ځل بیا د فایور ټایپ کړم. تاسو ته زه د فایور بار بار ویډیوګانې جوړوم ځکه چې د فایور نه خلکو ډېرې پیسې ګټي. تاسو هم د فایور نه فایور کې ډېرې طریقو سره کار کولی شئ. تاسو هم د فایور نه پیسې ګټلی شئ. ټیک شو؟ خو نن پکې ته یو ناشنا څیز یم. تاسو به کیدای شي خندان به درشي. زه دلته کې راځم د فایور کولاوم. ټیک شو؟ او تاسو ته زه یو ناشنا کار ښیم چې تاسو ته کیدای شي هغه څه کار هم نه ښکاري او خلک په هغې باندې پیسې ګټي. نو هغه کار تاسو ته زه اوس ښیم. تاسو به دلته کې په ګوګل سرچ کې دلته کې به تاسو ټایپ کوئ فایور. ټیک شو؟ ما فایور ټایپ کو. دا اولنی چې کوم د فایور ویب سایټ دی دا ما دلته کې کولاو کو. دا ما سره د فایور چې کوم دی ویب سایټ کولاو شو. ټیک شو؟ دلته کې تاسو په سرچ کې ولیکئ هیپي برث ډے. هیپي برث ډے مې ولیکو او لاندې ما سره راغلی د هیپي برث ډے ویډیو. ټیک شو؟ تاسو ته به ښکاري. زه دې باندې کلیک کوم. دا یو ډېر اسان او ډېر ناشنا کار دی چې په دې باندې هم خلک پیسې ګټي. کار څه کار دی؟ کار دا کار دی چې خلک مختلف خلک دي، واړه دي، غټ دي، بوډاګان دي، د ځان نه ویډیو کوي. په ویډیو کې ویډیو ریکارډینګ کوي او په هغې کې د هیپي برث ډے مطلب هیپي برث ډے وایي او ځان نه ویډیو کړي. ټیک شو؟ مطلب دا دی چې چا هیپي برث ډے دلته راځي فایور ته او هلته فایور کې د هیپي برث ډے ویډیو سرچ کوي او دې کسانو ته وایي چې موږ د هیپي برث ډے ویډیو جوړه کړه. نو دی ولې د هیپي برث ډے ویډیو جوړوي دا ټولو کسانو او دوی په هغې باندې پیسې اخلي. دا اوس تاسو سره به ناشنا کار ښکاري، خو دا تاسو ته ما د ثبوت وښودو، دا مغلق پروف دي چې په دې باندې هم خلک پیسې ګټي. ټیک شو؟ نو دا کار هم چې یو سړی نشي کولی نو څومره لکه اسان کار دی. ټیک شو؟ موږ په ګنټو ګنټو باندې فلمونه ګورو، په ګنټو ګنټو باندې ګیمونه کوو. ټیک شو؟ دا یو ډېر اسان کار دی. صرف ځان ته موبایل کې ښودل دي او ویډیو ریکارډینګ کول دي او په هغې کې وایي چې هیپي برث ډے، هیپي برث ډے ټو یو، مختلف انداز سره، په خندا کې. ټیک شو؟ په مختلفو طریقو سره، مختلف اواز سره، مختلفو ایکټینګ سره تاسو به وایئ او هغه به چې کوم دی دلته کې په فایور کې بیا تاسو خرڅوئ. دا وګورئ ما سره په دې باندې په دې کیورډ باندې په دې ټکي باندې هیپي برث ډے ټو یو باندې ما سره 2682 فایور کې په دې باندې ګیګز
موجود دي خلک پې کار کوي. دا کس دې کس ته وګورئ دا زما سره یو کس دی دا همدغه د هیپي برډ ډے ویډیوګانې جوړوي او دی په هغې باندې پیسې ګټي. ټیک شو. د یو آرډر کړی دی او خلکو والا 5 سټار ریټینګ ورکړی دی او په فایور کې دا په ټاپ باندې دی. ټیک شو. I will do shower happy birthday video. دا وایي چې زه به تاسو ته د شاور هیپي برډ ډے ویډیوګانې جوړوم او تاسو به ماله د هغې دا وګورئ 1154 روپۍ د یو ویډیو راکوئ. ښه دا وګوره فل ایچ ډي 1080 پکسل ویډیو به وي اپ ټو 25 ورډز ایډ لوګو. ټیک شو. زه به تاسو ته په دې کې وایي څه کوم په ایچ ډي کوالټي کې تاسو ته زه ویډیو ریکارډ کوم او په هغې کې به 2500 ټکو پورې مطلب دا الفاظ وایم او ایډ لوګو او په هغې کې به زه لوګو هم ایډ کوم. ټیک شو. دومره آسان کار دی. صرف د ځان نه ویډیو کول دي ریکارډینګ کول دي او په هغې کې ویل دي چې هیپي برډ ډے ټو یو مختلف انداز سره تاسو ته کوم انداز ښکلی ښکاري فني ښکاري. ټیک شو. دا اوس د یو فني انداز سره د هیپي برډ ډے یو ویډیو جوړه کړې ده او هغې چې کوم دی په فایور کې اپلوډ کړې ده او دی د دې کار کوي او په دې باندې دی پیسې ګټي. ټیک شو. نو تاسو هم کولی شئ زه بار بار دا خبره کوم چې تاسو هم کولی شئ. تاسو دې منی الیکشن ته سوچ وکړو لږ غور وکړو دا کار هم زده کړو دې له هم ټایم ورکړو. تاسو هم دا کار کولی شئ ځکه دا هم زموږ شان انسانان دي. ټیک شو. 2 لاسونه دي 2 خپې دي. ټیک شو. سر بل شان د مخلوق نه دی زموږ شان انسانان دي. دا ګورئ دې کس اوس وګوره دا غریب ته وګوره دا اوس لکه I will record video and say anything you want as funny buffalo man. دا وګوره دا یو سړی دی میخ والا سړی دی میخ ساتي. دا وایي چې تاسو څه هم وایئ زه به هغه په ویډیو کې وایم او تاسو ته به هغه ویډیو در کوم. ټیک شو. او د هغه یو ویډیو به زه څومره پیسې اخلم 1154 روپۍ به د یو ویډیو اخلم. څه ویډیو 2-3 منټه ویډیو نه او تاسو ته به دوی پیسې اخلي. ټیک شو. دومره اسان کار زما په خیال دی نه بل اسان کار به په فایور کې نه وي. ټیک شو. چې صرف ویډیو ریکارډ کول دي او په هغې کې ویلي چې هیپي برډ ډے ټو یو مختلف انداز سره. ټیک شو. نو تاسو هم راشئ دلته کې فایور کې وګورئ دا ما سره دا کار دی دا وګورئ په دې باندې ځان له په فایور کې اکاونټ جوړ کړئ او بیا هغې کې چې تاسو سره کوم سکلز دي لکه فار ایگزامپل تاسو ته ما دا کار وښودو که نه چې د په ویډیو ریکارډ کول دي په هغې کې هیپي برډ ډے ټو یو ویل دي د دې یو کیک جوړ کړئ. ټیک شو. او چې کوم دی تاسو به دې نه پیسې ګټئ. تاسو به اوس وایئ چې زه به څنګه کیک جوړوم او څنګه به د فایور اکاونټ جوړوم. نو یوټیوب کې هر چیز ملاویږي هر قسم چیزو په یوټیوب کې ملاویږي بالکل فری پیسې هم مه ورکوه. هلته ولیکه چې هاو ټو کریټ فایور ګیګ ان اردو ان پښتو چې تاسو کومې زبان کې تاسو غواړئ هلته ورته هغه زبان ولیکئ او چې وایه چې ګیګ به څنګه جوړوم نو ولیکه په یوټیوب ته لاړ شه ولیکه ورته وایې هاو ټو کریټ فایور ګیګ. ټیک شو. تاسو ته به کمپلیټ د دې ویډیوګانې میلاو شي. تاسو به ځان پوه کړئ دې کې اکاونټ جوړ کړئ ګیګ جوړ کړئ او کار شروع کړئ. نن نه کار شروع کړئ نن نه کار سبا ته مه پرېږدئ. ټیک شو. تاسو هم کامیابېدای شئ. تاسو هم تاسو پیسې ګټلی شئ. ټیک شو. تاسو هم کولی شئ. ټیک شو. یو کین ډو. ټیک شو. به تاسو راشئ دا کار زده کړئ. خاص کر چې کوم زما پښتانه وروڼه دي زیاتره چې کوم په فریلانسینګ کې اخته دي هغه زیاتر لکه پنجابیان دي یا انګریزان دي. پښتانه ډېر زیات کم دي. پښتانه دې څیزونو نه ناخبره دي. تاسو زه خبروم هغه به انشاءالله دا طریقې ښیم. تاسو به صرف دا مهرباني کوئ چې کار شروع کړئ. کار کول تاسو کار دی او انشاءالله ښودنه زما کار دی. ټیک شو. الله دې ماته توفیق راکړي او تاسو له دې هم الله پاک توفیق درکړي تاسو دا کار شروع کړئ او ځان له حلال رزق وګټئ. ټیک شو. امید دی تاسو به په دې کار باندې پوه شوي بیا هم نه پوه شوي په کمنټ کې تپوس هر ټایم کولی شئ. ټیک شو. ویډیو مو خوښ شي ویډیو لایک کړئ. میلاویږو انشاءالله د یو نوې ښایسته ویډیو سره د هغې پورې د الله په امان د ځان ډېر خیال ساتئ.